حضور پاک جنگ خندق کے لزر کافران او دی ټول واړلوی بوډاګان مشرات درې زره کسان حضور پاک وی مقابله میدانی جنگ نشو کولی. څه طریقې اختیار کړو؟ سلمان فارسی صاحب د ایران هغه زمون وطن کې دا طریقه ده چې دشمن زیات وي او قوم لږ وي، د هغې ځان نه خندق چاپېره توکي یو دفاعي لین اختیار کړي. حضور پاک وی ډېره ښه ایران هغه وخت کې کافرانو خو یو طریقه د جنگ یې وه، نو حضور پاک قبول کړه د کافر د کامیابی سیس قبول کړه. خو زمون د خلکو مثال څه دی؟ یو شیخ بزرگ وظیفې کوي پیر، او بل طرف ته یو انګریز کافر د دوارو مثلا ځمکه څلوېښت جربه د دم او د دم دا پیر صاحب سار وختي چې پاسي نو ختم خواجهګانو کې او دعاو کې چې خدای زما پټې ښه کړي خو پټیلې نه سي، او انګریز خو ناوخته پاسي خو لاړ شي پټیله او کر کروندو کې ماسپخین آرام نه پس به مازیګر ښځه او دې دواړه په بازار کې ګرځي به ما خام سنه مانه لاړ شي د شپې نه لب نه لاړ شي بربند سړی د بلې ښځې سره سملي او ښځې د بل سړي سره او شراب وسکي او بیا اوږده شي او سهار وختي ناوخته پاسي خو بیا پټیلې لاړ شي. او زما د ارور مسلمان دا شیخ دې وظیفو له زور وکړي، ختمې خواجهګان به وکړو، ختمې پیران به وکړو، لا اله الا الله به سل کړه ته ووایو چې پټی مې وشي. نو شپږ میاشتې پچې دې پټیلې لاړ شي، نو د پټي کیس دي زوزانی مارکونډی دروی شودتے ایشی پکی او داغ پٹی کی گوپیانی ٹیپری مولی ترکاری دی سوچ کئی چگو ازو خو مسلمانی میں او ختم نم کو او کلمی میں ماو یا ذرا کرا طویلے او تحجد و نفلم کو او زما پٹی ندشوی او دا سور کافر دی نه خدای منی نه رسول منی نه قیامت منی او دا د پټې شوې دی دا چل پکې څه دی؟ دا زمونږ د لیډران درته خیمه دا بادشان او صدران دا پیران دی دی وای دا چل خو په دې کې دی چې مازیګر کې هغه ښځه بربنډه ځان سره ګرځئ، نو موږ به هم ښځې بربنډې کړو چې زمونږ پټی وشي. ټول چل په دې ښځه کې بل چې د هغه نه لږ دوه درجې اوچتي اوایي هغې خو سنماګانې هم کلو کړی دی، نو موږ به هم سنماګانې کلو کړو چې زمونږ باغ وشي او پټي وشي او ګوپیان پکې وشي. درېیم چې د هغه نه هم سوچ اوچتي چې دا پنځه درجې اوچتي او غټ لیډرې زما دا لیډران بدې شي یقینا او د خدای دپاره مې بدې شي. دی وای چې هغې خو نه کلبونه هم کلو کړي دي او د شپې شراب هم څکي او بربند ګډېږي ښځه او سړی لاس یې ورکړي ټول د مسلمانانو ښځې د بوش سره ګډېدلې دي په نایټ کلبونو کښې د دې قوم به عزت پاتې شي. نو راځی موږ به هم دا چل وکړو، نایټ کلبونه به جوړ کړو او ښځې به دا وکړو او ترقي به وکړو. نو د دواړو سوچ غلط دی، هغه پیر هم غلط دی چې زناوره ختم وظیفې ذکر د هغې تعلق د آخرت سره دی او د پټي دپاره به د پټي محنت کوي جوړی به او بخور به کوي ډیران به ور وړی تخم به ګورې. او د دې لیډر سوچ هم غلط دی چې دا دوی چې ترقي کړې ده نو دا ښځه بربنډه کړې ده، هلکه د ښځې د بربنډېدو د پټي سره څه تعلق دی؟ د ښځې په بربنډېدو خو ګوپیان نه کېږي. که ته په خپله ساده جامه کې ښځه دې ساده جامو کې او پټې کرې نو هغه به کېږي.
اگر بل چوئی سنیمانم بل چوئی دا ٹھول غلط تصور دے زمون دا خل خدا تصور دے چھ امریکی جیسو نا جوڑ کر دے امریکی ٹیکو نا جوڑ کر دے امریکی موٹری جوڑ کر دے ٹول چل پا دے خوزو کے دے چھ خزے بروندہ کر دے اور ٹول چل پا دے کے دے چھ سنیمانگانی جوڑ کر دے اور ٹول چل پا دے کے دے چھ نیٹ لبنے اخ کے دے مرازے من بندو کو مدام تصور غلط تھے دا پٹی دا پارخ دے دا پٹی کار مقرر کرے دے دا غی دا دین سر تعلق نشتا نا دا خزی دا بربن کے دو دا غی خپل نظام دے خپل اسبابی دی کہ غی اندو استعمال کی کہ انگریز استعمال کی کہ مسلمان استعمال کی اپٹی وکی گی اور کہ غی استعمال نکی اغب نکی گی پتش دعا گانو نکی گی بخارا ماندے روسیان ماتلن ادا پیران مقامقا قوم تے بھی ختم خواجہ گان لزور ورکے چف نارے کے اگی فوجون رازل دی ختم خواجہ گان لزور ورکے مدا بے وقوف ہو پیغمبر نے وی سکشتا اگا ختم خواجہ گان کرنے دا جہاد پا مخا کے ایک تا جہاد اسباب نکار والا فوجون تیار کازے ہو کا بے دعاو کا خدیت تش پا دعا کفایت نہ رکڑے اونی داویلی جز پیغمبر بزما چوف باندی بار سے ختمی گی نا دا خدا نظام دے خدا دا چا پروان لری او دا خپل نظام دا پار اسباب پیدا کری ری نو دا یاد دارے چی سک پا ملازمین دا دینکو آلا یا دا سکولون مردار پرنسپلا چی پا لکانو کور پتلو لازم کی دامی دا قنزی را بدیش دا حضور پاک زمانہ کی یو سڑو ہی تینمو دا خود جامعی بے غستے دا خود پشان خبر بے کو حضور پاک دا مدینے نوخ یوزا صرف جمعی پر از برازی خپل ضرورت بالی ذکر جمعی پر از انتا میلہ شانتی دا بارنا دا چرگان خرسی گی اس کو فارمو نا دی پخوانو او ترکارے او ٹریپر او مولے نو خپل ضرورت لے جمعی پر از رازا بے ازا افتا کی دا یو رز اجازت وردو کی عمر سے اقبل زمانہ کی ادوہ کا سانخ کر ایران فتح کر عمر سے ایران تطلی من قم کی اوشیہ مولا سرناس نو دے یو قبر صفتے کو دے اسلام دے خدمتے کرے اسلام ماور تو ایران چا فتح کرے نو چپ کے ناس قبر یو خذی بس کری چچا ایران طول مسلمان کرے دے دا سوک دے ایران فتح کا نجب فارسی وا او اگا مجوس لورتلا مجوسا تشپرس قوم دا ایران جو پخوانی نا عمر سے تپو سکو وی صاحب کتاب پکا بجبا ککاوے وی پی ایران ہے کی فارسی کی او اگا غیل ارزوی نا ٹوڑا نا بہتر آوانا او خپل مسلمانان پی مشران مقرر کی جب ایٹولا بدل کڑا روم دا سوریا شام دا دیخ پل جدا جبا ٹولے پی عربی کا دا مصر جدا جبا ہیروغلیقی اگے پی عربی کرا سمر بلاد دا اسلام چو فتح کے دل بے سرکاری جبا رہی زمون غیر قوم تا ساجد چین والے محکشو زو خود ایک خرو تیاران ہے چی دا چین نئے برت نالی چینار سخ پلی جب ترانو لی دی او ہر سڑی انجینئر کڑے دے امریکی لے شکست پر کداری پا بادارون کی دوی بوائی شپا کروڑ مسلمانان بچی دے انگریزی زدکی جب مخالف سشی نا دے او پا دے شپا گرو کروڑ باندے چی انگریزی زدکے یا شپیت کروڑ والے نا شپیت کسان والے نا کینے کمیٹی جاگا علوم روال استا جبے تا پا فرانس کے خخپل جمال خپل علم دے بھروس کے خپل جب و خپل علم دے پاچین کے خپل جب و خپل علم دے اوتا دا انگریز تالی سٹیا یونی میں شلکال غلام ساتلے او سا پور داغا پارسیز پخر کے ٹک تا پا مصنوعاتو کی کما نقلو کا پا کاری گرے کی پا کمال کی پا بے حیائے کی نا
دی جوڑے کمان پدی کی دی چی کوٹ پتلن واغن دی نو موٹر بم جوڑ کی آچے خزا بربن نکنو جز بم جوڑ کی آچے داغی بے حیائی شوروں کی نو بس بے با پدا کم پا موٹرو کم کامیاب شد نا دا قسم دا پارا دا جامع بدلول ضروری ندی دا اخلاق و دا کردار دا عمل و دا تعظیم قسم دے چکے میں پوری مسلمان پخپل اسلام فخر نکی دی بزلیل آئی دا ولی وال تکول خوری چرت دا کافران و ملک جنگ نشن پا دو انگریزان و جنگ و پا ارجنٹین پا یو ارجنٹین و دنگلین پا فاکلین یو جزیرہ وان دا خپل بامبر ورتوی دا دنگنے اٹلینے چکم ناستی پو وی جنگ بند کے مین نسائن بدنامی گو جنگ بند گا خدای دی امریکا و اتنام پا خپل کور کی پا غمخ تک نامون مسلمان آن دی تقضی اخناس قسم دی مسلمان چی سمرا بے عزت آنے دا خپل دین باندے غیرت پاتے شوئے نا دے نا نقلی نقلی نا سوک نیری حضور پاک کوئی سر گلابی جامع و سڑی نا ہوندی لیکن دادا خوز جامع دا برگا جامع بنا ہوندی دادا خوز جامع دا اس لاش پنجاب تا دا بے خون دا برگی جامع کمیس دا سڑو شان بین پی جن چی دا مردار سڑی روان دی که خوز روان زیو دفتر کی ناس دم یو دا دا سیا لکر آئی پتلن کی سڑی سڑی لوی لوی وی ما جوڑی جنے دا او یقین میں پی ہوئیو ظلمی او قتل بے او شرمی دا مائی دا افسر ماما پورا کان دی چلی مولا تا گورا چلی جنے تا گور نو ما جڑکی وی چلا قضا سکی پا دی دیکھ انچہ اگل لالا سڑی نا افسر تا میدا دا چا خور مروا نا گو خندل سوی دا خوزا منگا فلان کی دا اگزیٹ وہ زیو تا انہ پی جن ما اینا ما انا للہ و انا الیہ راجعون کہ او سری زام نہ خود جوڑا کی کار پر چا کے نہ خود با کی کدا سو بے خوا دو کول پکار چ دے لام دے پر تو سڑے پی دا بار دندا کے سڑے کون دا کان دا سے سڑے بد سڑے تو کام کی ہم کو دشمنوں نے مخبر نوں نہ بوئے لیکن خدا سپے دا سپی سارا جنگ نکے دا اور تزن لکی او سنگ دا خزا والی اگو شریعت مشر نواری زکا خزا دا خزی پہ حیثیت اگی نسکنی یری گی اگی تے شہوت را پورتا کی گی حیبت نا را یری چی دی دا شنڈی دا دی دا پوزا دا دی دا مخ چی دا ما سر دا شپی سم لاستی مداغیب دا نگوار دا مشر کو یو حیثیتی زمون دا خلق قسم دی زمون کل پیغمبر ہر سمون طویل دی وی دا تاس بنور قومون پس روان شد کاغی دا سمسری سوری تنانو تی کنا نو تاسو بمبر ننوزے چی دے کی جوڑے سے چل لے حتی لو دخلو جوہر دب بل دخل تمو سمسار پی جنے کنا واروے چاورتے قربان یہود و نسوار آیا دے میں نور سو کیا دو پوالا روڑے خوینو منگم کو زکر جی زمون نے کام کری دی انکہ سنا مرا غیخو کے ناستی نے چھ کوٹ پتلونے چولی پر تو گی اشلی گی تو انے کے پرا کے بے پلاس کی نوالے پیونا سو خوراں کونش چھ سم رزان تا دیر محذب وی دم رسخ جا حیلان دے قسم دے کا خلیوی دا سکو منگا سارے دا کمان پسیس کے نقلو کی دے قوم دا